حضرت یعقوب علیہ السلام اسرائیل علیہ السلام کوم چې د مرګ فرشته د ملک الموت فرشته ته وای ته چې کله زمانه روح قبض کې کنه چې کله زما خواله راځي نو دا یو مهرباني وکړي چې ما ته د مخ کې نه غوري وي چې ستا ټیم پوره دی په دې پلان کې ورځ باندې وستا وړلې نو اسرائیل علیہ السلام ورته ټیک ده د الله نبیو پیغمبرو فرشتي وسره خبرې کوله سموده تیر شو اسرائیل علیہ السلام د یعقوب علیہ السلام خواله راغی یعقوب علیہ السلام خو پوه شو چې دې خاصه چا خواله نه زی خو چې راغی نو زمانه د روح اخلي د الله نبی دی پیغمبر دی هغه دې تاسو کې اسرائیل ماته د ویلی نو چې زما خواله کله راځي نو ماته د مخ کې نه استاد راولېږي ماته د مخ کې نه وینا وکي چې زه خو ځان تیار کوم کنه اسرائیل علیہ السلام ورته ما خدا سي کړو وې څنګه دې کړو مال خو څوک نه راغلي وې ولې نه راغلي ودا یوسو استازي خو موږ هر چاته لیکو اول نمبر د مرګ استاد ادا د مرګ پیغام راوړون کې ادا تعالی را خبرداري کوون کې ادا چې د انسان په دې یختو کې د سپین راشي د انسان په یختو کې د سپین راشي نو دا د دې خبري استاد دی تا ته خبرداري درکې چې ځان غوړې تیار کا سټه هم مرګ راتلی شي نو دا استاد یې مرا لګل نو پکار دا چې تا ته پته لګی نه کنه چې زما اوس د مرګ وخت کم دی هغه قریب دی نور استاد یې صحیح ته چې د نور ته ګوره او دا نور د دومره لوی مخلوق باوجود چې دا څومره رڼا ورګي او څومره الله رب العزت یو طاقتور مخلوق پیدا کړی دی او دا نور سحر راوخیږي روان شي او مازیګر چې کله دا ډوبېږي نو دا ډوبېدل د دې خبرې دلیل نه چې که څومره هم طاقتور نو ته به ګورې زوال به درله راځي ته به زایل کېږي ختمېږي وا نو تا دې نور ته نه کته ستا د وجود دا نظام دا ستا استازی دی د مرګ تا دې خپل نظر ته نه کته نظر دې اول ټیکو تیزو एकदम به نظر کمزورتیا شروع کړه او سيزونه به بیا پری پری ښکارېدا نو دا د مرګ استازی نو ستاسو املا چې راټیټه شو نو ته پوه نه شوې په ځوانۍ کې خو به تاسې نه ویستي او ته به ګرځېدې او ته په غرور او په طاقت کې ګرځېدې او نن ستاسو املا راټیټه شوه نو د املا دا راټیټېدل دا استازی نه دی چې تا ته پته ولګي زما د مرګ وخت قریب دی ستاسو وجود د اندامونه کمزوري شو د وجود د اندامونه کمزوري کېدل د دې خبرې دلیل نه دی چې تا مرګ ته نږدې ستا جبه باول ډیره چلے دا لیکن وہ ستا جبه کی خبره کی خطا کېږي نو دا د مرګ دلیل نه دی چې ته مرګ ته نږدې ستا هغه یاران دوستان ستا هغه تعلقدار ستا پلار او نکاح هغه چرته لاړه ستا د مخې د هغو جنازې اوچتې نه شوې ستا د مخې هغوی په تخته باندې ونه لمبولې شوه د هغو جنازه اوچته نه شوه او د هغوی لپاره اعلان ونه شو دا د مرګ استازی نه دی دغلته یو ځګی دی او هغه ځګي ته ویل کېږي شهر خاموشه د خاموشه خلکو ښار نو ته هغه ښار ته بار بار لا نه دی ته هغه ښار کې بار بار کښېنه ناستې تا ونه لیده چې دا ښار رو ته ورو آبادېږي دې ته خلک راځي د هغو کورونه دي پکې نو تا د دې خبرې نه عبرت وانه غوښتو دا د مرګ استازي دي که نه نو دا د الله رب العزت د طرف نه زمونږ د خبردارۍ لپاره دا مونږ ته استازي راځي لیکن
مونږه ځان نانګاره کو مونږ ځان د دنیا په دې سيزونو باندې خوشاله نه نه مړه ګوره ماشوم ملشي چې ماشوم ملشي نو موږ داغه لپاره د دنیا خبرې په ذهن کې جوړو نه مردا ماشوم زکه مړلې چې ته جټکا وا نو ماته خو جټکا نشته شیطان دې دغه دوکه کې ماشوم ته خو جټکا زکه مړ شو ماته خو جټکا نشته کنه نو زه په دغه شان روغ رمټ ګرځم الکه په ماشوم مرګ راځي او په ځوان ناراضي نه الکه بای پلان کې ځوان وفات شوی دی نو دا کم ځوان چې وفات شوی دی نو دا ځوان اکسیډنټ کړی دی نو زه ګاډي نه چلوم نو زموږ اکسیډنټ نه کیږي لہذا مال عمر نه راځي نه دا اصل کې سبب دی الله رب العزت دا دنیا دارالاسباب پیدا کړی دا سبب دی سبب ولا جوړای نور دغه وخت متعین دی دا وخت مقرر دی دغه ځوان با د خپل صحت خیال نه ساتو ځکه ګردې فیل شي ولاړو زه خو د صحت خیال ساتم لہذا زما ګردې به نه فیل کیږي او زه به نه مرم نه نه داسې نه دا پلان کې چې وفات شو دغه خو شوګر او شوګر کې به احتیاط نه کو دا غي د وجه نه وفات شو زما خو شوګر هم نشتا که شوګر میراغي زه به احتیاط کوم نه امرم دا شیطان له دوکې راغ جنازه تیار ده الکه دا خو بابا و ما دا بوډا وزکه مر شو زه خو ځوان زلمی او په ما مرګ ناراضي چې کله بوډا شم په ما مرګ راځي نه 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 زمونږ دوه تجربه وشوه په دې معاشره کې مونږ وګرځیدو په جنازو کې حاضر شو د دې سیس فرق پکې نشتا چې دا معشوم دی دله مرګ ناراضي دا ځوان دی دله مرګ ناراضي دا د واده زلمی دی مرګ بوله ناراضي ځکه چې د واده زلمی خلاصه په سترګو لیدلی نه دي مرګ ولې راځي نو مرګ وای نه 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 زه چا ګورې دا خاطر نه کوم زه چا دا خاطر نه کوم چې په دې باندې خوشحالي ده دا خوشحالي ولا بغم ولې بدلوم نه نه زه داسې اعظم په کور کې به خوشحالي او एकदम به خوشحالي په غم باندې بدلوم ځکه چې زه حقیقت یم او داسې حقیقت یم چې زمانه انکار کول دا مشکل دی